هغه چې د نظره غواړی هغه لتا هیڅ نه غواړی. ښه وخت ضرور راځي، مگر په وخت سره راځي. منم دنیا خرابه ده، هر چرته فریبونه دی دوکی دی. راځئ چې موږ ښه شو، زموږ لاسونه چا نیولی دي؟ ستاسو پیژندګلوی ستاسو د اعمالو او کردارو نه کیږی، کنه دنیا کې په یوه نوم زرګونه انسانان دي. وخت را ایسار کړی یم، مگر تسلیم شوی نه یمه زه، چې حالاتو ته تسلیم شم. داسې انسان نه یمه زه. پرځمکه صرف انسان داسې مخلوق دی چې زهر یې د غاښونو پر ځای ویناوو کې دی. نور ستاسو په اړه څه فکر کوي؟ چې دا فکر هم ته کوي، نو نور به څه فکر کوي؟ ځینې وایي مینه د روح سره کوي نه د جسم سره. که داسې وي نو بیا خوابدی ولې؟ هغو ته دا اړینه نه ده چې ته خوښ یې او که نه، بلکې اړینه دا ده چې ته یې خوشحاله ساتلی شي او که نه. سحری او لباس اکثره دروغ وایي. د انسان اصلیت د وخت سره خپله ثابتیږي. تر هغې چې تورونه پر بل پورې کوو، تر هغې موږ ناخوالو ته لاره نشو موندلی. خپلو ته همیشه خپلو کې اوسېدل وښایه، که نه د وخت سره ستاسو بغیر ژوند زده کوي. بادشاه خو زمانه ده، بادشاهي هم زمانه کوي. انسان هسې مغروره دی، غرور کوي. هغه چې در سره سیالي نشي کولی، هم هغه در نه نفرت کوي. عزت به وګټئ، وبه ګټئ دولت او شهرت هم. خدمت د مور او پلار کوئ چې وګټئ جنت هم.